الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، الله جل جلاله دې وکړي چې جوړ او روغ به ویه. نن څلورم درس د ریاضي د 10م ټولګي د ریاضي څلورم درس تاسو ته تشریح کوم. په مخکې درسو کې موږ د تمرین یو څو پوښتنې حل کړې وې. اوس راځو دغه پاتې پوښتنې حل کوو او همداسې درس ته ادامه ورکوو. متوجه شئ درېیمې پوښتنې ته دلته تاسو وګورئ. په درېیمه پوښتنه کې څه وایي؟ په درېیمه پوښتنه کې وایي چې دلته یې موږ ته یو پولینوم راکړی. دا پولینوم په اصل کې داسې دی چې پی بیا په قوس کې اکس مساوي کېږي لکه یې پولینوم عمومي شکل چې موږ ویلی وو. پی اکس مساوي کېږي بیا دغه پولینوم د استفاستې توغه زه دا راکړي. دلته چې پی اکس په څلور راغلی دا اشتباه شوی دی، یا په لیکلو کې اشتباه شوی دی. صحیح ده، دا پی د اکس په څلور ضریب نه دی، جدا دی په دې رقم ته لکه دلته مې چې ولیکه. نو دلته یو پولینوم دی چې پی اکس مساوي کېږي اکس په توان د څلور منفي ا اکس په توان د درې جمع بی اکس مربع جمع سی اکس جمع ډي. اوس موږ باید دلته څه وکړو؟ په دې پوښتنه کې وایي چې تاسو په دغه پولینوم کې ا ان پیدا کړئ، ا درې، ا دوه، ا یو، ا صفر. دلته وګورئ ا ان چې دی هغه حد ښیي چې په هغه کې د متحول توان تر ټولو لوی دی. دلته د کوم متحول توان تر ټولو لوی دی؟ د اکس په څلورو که نه تر ټولو لوی دی. نو ا ان چې دی دلته موږ ویلي وو چې د پولینوم په عمومي شکل کې چې دا ضریبونه ښیي. ا ان د لومړي حد ضریب، ا درې د بل حد ضریب، ا دوه د ورپسې حد ضریب. نو دلته ضریبونه ښیي. دلته وګورئ د اکس په څلور ضریب څو دی؟ پی نه دی. مخکې مې وویل چې دا اشتباه شوی دی، پی نه دی، یو دی ضریب یې. نو دلته ا ان قیمت څه شی دی؟ د ا ان قیمت که موږ معلوم کړو د ا ان قیمت یو دی. ښه، ا درې په اصل کې چیرې ځي؟ دغه حد ښیي. نو په دې حد کې ضریب څو دی؟ منفي ا دی. متوجه شئ؟ د ا درې ښی څو شو؟ منفي ا. بی اکس مربع وګورئ چې دلته ا دوه څو راځي؟ بی راځي، یعنې ا دوه بی دی. د درېیم حد ضریب چې دی هغه بی دی. د څلورم حد ضریب وګورئ سی دی. نو ا یو څه شی ده؟ ا یو سی. د پنځم حد ضریب وګورئ چې خپله ډي ده، ځکه اکس دلته څه شی دی؟ اکس په توان دی صفر دی. نو ضریب دلته خپله څه شی شو؟ ا صفر چې دی ډي شو. څلورمې پوښتنې ته متوجه شئ. په څلورمه پوښتنه کې هم همدارنګه یو پولینوم کړی دی چې په دې پولینوم کې تاسو هماغسې ا درې، ا دوه، ا یو، ا صفر وښایاست. وګورئ چې دلته د لومړي حد اکس په توان د درې چې دی د دو ضریب څو دی؟ د دو ضریب په اصل کې ګرانو زده کوونکو متوجه شئ یو پر دوه دی، یعنې دا اکس مکعب پر دوه یا اکس په توان د درې پر دوه چې دی دا په اصل کې داسې دی یو پر دوه ضرب د اکس په توان د درې. دا په اصل کې داسې دی. نو چې داسې دی ضریب یې څه شو؟ یو پر دوه. نو ا درې څو دی؟ ا درې یو پر دوه دی. ا دوه څو راځي؟ ورپسې حد منفي دوه دی. ا دوه د دوهم حد ضریب څه دی؟ منفي دوه. همداسې د درېیم حد. دلته اوس متوجه شئ ګرانو زده کوونکو. یو پولینوم عمومي شکل کې موږ داسې ویلو چې مثلا د لومړي حد توان یې د متحول توان یې درې وي، ورپسې باید دوه وي، ورپسې باید د اکس توان څه وي؟ یو وي، چې هغه دلته نشته. اکس په توان د یو موږ په دو پولینوم کې نه لرو. نو چې نه لرو د هغې ضریب په اصل کې څو دی؟ د هغې ضریب په اصل کې صفر دی، ځکه ورسره ضرب شوی دی او هغه یې په صفر باندې بدل کړی. نو ا یو صفر شو. ا صفر څو دی؟ ا صفر خپله منفي یو دی، ځکه د دو اکس چې دی د اکس توان یې صفر دی او هر عدد موږ ویلو یا هر متحول په توان د صفر یو کېږي. نو یو چې بیرته په یو کې ضرب کړي یو کېږي. نو د دو ضریب څه شو؟ منفي یو. دغه علامه هم ورسره لیکل کېږي. ښه، علامه هم لیکل کېږي. نو دا په یو پولینوم کې د ضریبونو ښودل چې ضریبونه موږ څرنګه ښودلی شو. په دوهم لوست کې د پولینوم درجه او د پولینوم ډولونه تشریح کېږي. که تاسو متوجه شئ دلته یو سوال مطرح کړی چې د درس په پای کې تاسو باید وکولی شئ چې دغې پوښتنې یا دغه سوال ته په ښه توګه ځواب ورکړئ.
راځو دلته یوه مسله مطرح کړې، هغه دا چې موږ مخکې هم ویلي وو چې حدونه څه شی دي په یو پولینوم کې. موږ ویلي وو چې په یوه الجبري افاده کې حدونه چې دي دا د منفي او د مثبت د منفي او د مثبت علامو په واسطه جلا کېږي، د ضرب په واسطه نشي جلا کېدای. صحیح ده؟ ضرب په واسطه چې جلا شوي وي هغه خپله یو حد حسابېږي. نو دلته یې په یوه پولینوم کې یوه حد ته څه شی وي؟ مونوم. دوه حده ته یعنې مثلا یو پولینوم دی دوه حده دی، او ته باینوم یی. مثلا درې حده پولینوم وي او ته تراینوم یی. ته درې حده چې زیات پولینوم وي یعنې یو پولینوم دی ته درې حدونه زیات حدونه لري، هغو ته مولټینوم یی. نو دا نومونه دي. مثلا دلته مثالونه هم بیا ورکړي دي. دا چې دی دا یو مونوم دی، یو حد. دا مولټینوم، دا هم مونوم دی. بخښئ دا هم یو څه دی؟ مونوم دی، یوه حده الجبري افاده ده. دا هلته وګورئ دا یو حد دا یې بل حد، مابین کې د څه په علامې سره جدا شوي؟ د منفي یا تفریق په علامې سره. نو دا څه شو؟ دا باینوم شو یا دوه حده. دا هم وګورئ دوه حده دي، نو دا هم باینوم دی. همداسې دلته که وګورئ درې حده دی، نو دا تراینوم دی. ته درې حده چې زیات شو هغه ته مولټینوم یی. مثلا ګورئ دا څه دی؟ دا مولټینوم دی. بله مسله دا ده چې یو پولینوم کیدای شي چې یو متحول ولري. مثلا دا ګورئ دا یو متحول لري. یو متحول نه مقصد دا چې تنها اکس دی، تنها اکس یې متحول دی. کیدای شي څو متحولونه ولري، مثلا دوه متحولونه دلته لري، اکس یو متحول دی، وای بل متحول. کیدای شي درې متحولونه ولري، اکس وای زید. صحیح شو؟ او بله خبره چې باید په ذهن کې مو وي هغه دا ده چې په یوه پولینوم کې مثلا یو حد چې وي موږ ته څه ویو؟ مونوم. نو هر مونوم چې دی خپله یو پولینوم دی. مثلا دلته راشئ که په دغه خپله دوه اکس مکعب منفي درې وای کې وګورو، دغه خپله یو څه دی؟ یو حد دی. نو یو حد ته موږ څه ویو؟ مونوم. نو په هر پولینوم کې خپله یو مونوم چې دی هم پولینوم دی. هر مونوم هم څه پولینوم دی. نو که دلته په دې جدول کې موږ ته یو حده الجبري افادې ښودلې، دوه حده یې ښودلې، درې حده یې ښودلې چې یو متحول لري، دوه متحوله ولري، درې متحوله ولري. خو فکر هم باید وي چې دا یو مونوم نه دی. ولې یو مونوم نه دی؟ ځکه موږ ویلي وو چې هر مونوم یو پولینوم دی. نو دا که تاسو وګورئ دا کله پولینوم دی؟ موږ ویلي وو چې په پولینوم کې متحول باید د جذر تر لاندې نه وي. دلته متحول د جذر تر لاندې دی. نو دا پولینوم نه دی. چې پولینوم نه شو مونوم هم نه دی. دا هم نه دی مونوم. ولې؟ ځکه په مخرج کې متحول لري. دا هم نه دی ځکه توان یې یو کامل عدد نه دی. دلته فعالیت کې تاسو وګورئ ګرانو زده کوونکو، که ښه ورته متوجه شوي په دغو الجبري افادو کې مونوم، باینوم او تراینوم وښایئ. دا ته متوجه شئ؟ یو حد، دوه حده، درې حده. نو دا څه دی؟ تراینوم دی. ترای درې، نوم حد. صحیح شو؟ بای دوه، نوم حد یعنې دوه حده. دا وګورئ یو حد، دوه حده. نو دا باینوم دی. دا وګورئ یو حده ده مونوم. دا وګورئ مونوم. دا وګورئ باینوم. نو دغه د نن ورځې درس و. له خپل ځان سره یې تمرین کړئ. که کومه پوښتنه وه کولی شئ د وټساپ شمېره یې راته راولېږئ. زه به انشاءالله ځواب ورکوم. که فکر کوئ چې درسونه ګټور دي له خپلو ملګرو سره یې هم شریک کړئ تر څو هغوی هم ترې برخمن شي. تر بل درسه مو په الله جل جلاله سپارم.